بسم الله الرحمن الرحیم. ټایم ټیبل تر عالمه 7 اگست BitLocker Drive Encryption دا موږ سره نایټ شفت دی 10 PM دغه به ان شاء الله BitLocker Drive Encryption اپډیټ وایو. سٹارټ تر عالم کنټرول پینل تر عالمه ما سره BitLocker دیزه کې موجود دی. یاد ساتئ چې BitLocker Drive Encryption Windows 7 کې تقریبا شپږ ورژن دي، خو BitLocker چې دا الټیمیټ کې دی او انټرپرایز کې دی. سٹارټر کې، پروفیشنل کې، هوم پریمیم کې د کې دانشته لري. صحیح ده. نو ګورئ زه به څنګه خپل ورژن پیژنم. کمپیوټر باندې به رایټ کلیک وکړم، پراپرټي ته به راشم. چې کله پراپرټیز ته رالم نو ګوره ماته وینډوز ایډیشن لیکلی دی، وینډوز 7 الټیمیټ، زما ورژن الټیمیټ دی. صحیح ده که نه؟ نو زه به اوس راشم خپله کنټرول پینل ته، BitLocker باندې به کلیک وکړم. کله مې چې BitLocker باندې کلیک وکړ نو ماته هماغه ډرایوونه چې کوم ما سره موجود دي ټول ماته 1 by 1 راغلي دي، خو ټولو باندې BitLocker آف دی. که زه غواړم چې BitLocker ورباندې آن کړم، ټرن آن BitLocker باندې به کلیک کړو. خو یاد ساتئ چې سی ډرایو باندې به ته BitLocker نه آن کړې. که فار ایگزامپل سی ډرایو باندې تا BitLocker آن کو نو سیسټم به دې بیا نه لګېږي. ته مجبور یې چې دا هارډ ډیسک دې وباسې، بل کمپیوټر سره کنیکټ کړي، سی ډرایو ورڅخه فارمیټ کړي. همدارنګه زه کولی شم چې ایکسټرنل هارډ ډیسک ته یا فار ایگزامپل USB فلش ډرایو ته، همدارنګه میموري کارت ته هم BitLocker آن کړم. خو یاد ساتئ کله چې تاسو BitLocker هغوی ته آن کو، کله چې ته داسې یو سیسټم ته ورشي چې په هغې کې BitLocker نه وي، فار ایگزامپل تا هلته الټیمیټ کې USB ته BitLocker آن کو، ستا بل ملګري سره سټارټر ده یا سره پروفیشنل ده، هغې کې به تا ته بیا دا USB نه اوپن کېږي ځکه چې هغې کې BitLocker آپشن نشته دی. نو دې دپاره بیا دا استعمالیږي. وینډوز XP کې به چې کله تا یو ډرایو لاک کوو تا به دې دپاره خاص سافټویر انسټالو، خو وینډوز 7 کې هغه خاص سافټویر ته ضرورت نشته دی، دلته BitLocker استعمالو. زه راځم په یو ډرایو باندې BitLocker آن کوم. که څومره ستا د ډرایو سایز زیات وي هغومره به تا نه ټایم ډیر نیسي. ما دې دپاره یو ډرایو جوړ کړی دی 9 GB دی، دې باندې زه غواړم چې دا آن کړم. ټرن آن BitLocker باندې به کلیک کړم. دې کې ما سره دوه ډوله پروټیکشن دي، یو پاسورډ پروټیکشن دی او بل سمارټ کارت. میموري کارت سره خوا کې سمارټ کارت هم راځي، ته کولی شي چې سمارټ کارت هم د کمپیوټر سره کنیکټ کړي او سمارټ کارت په ترو باندې دغه ډرایو انلاک کړي. پروفیشنل ځایونو کې کیدای شي تاسو لیدلی وي چې هلته یو کس کله کوټې ته داخلیږي، خپلې پرایویټ کوټې ته، هغې سره یو کارت وي، کله چې هغه کارت هغه دروازې ته نږدې کړي دروازه ورته کولاوه شي، بل چاته نه کولاویږي. دغه کس ته چې کومې مالک دی او سمارټ کارت ورسره دی ده ته اوپن کېږي او نورو ته نه اوپن کېږي. بل اپشن ما سره څه شی دی، automatically unlock this drive on this computer. زه ورته وایم چې په دې کمپیوټر کې د ماته دغه ډرایو انلاک وي، خو نه دا به نه لګي. صحیح شو. یوز پاسورډ ته به راشي، کوشش به کوې چې پاسورډ شپږو کرکټرونه 8 کرکټرونه زیات ورته ورکړي. صحیح ده. ما دا پاسورډ ورته ورکړو، دلته دوباره ورته ورکړه، نیکس باندې به کلیک کړي. چې کله دې په نیکس باندې کلیک کړو نو تا نه یو بله پوښتنه کوي، how do you want to store your recovery key؟ ته څنګه غواړې چې دغه ریکوري کې ځان سره سیف کړي؟ USB کې سیف کړې، کمپیوټر کې سیف کړې یا پرنټ کړې. کله چې تاسو څخه پاسورډ هیر شي بیا تاسو کولی شئ چې هغه پاسورډ پر ځای باندې ریکوري کې پکې انټر کړئ او خپل ډرایو انلاک کړئ. خو چې کله تاسو نه پاسورډ هم هیر شو، ریکوري کې هم در سره نه وه، بیا ته نشي کولی چې دغه ډرایو ته داخل شي. که ته وینډوز هم سیسټم ته وکړي دا ډرایو به دې نه انلاک کېږي، بیا ته فارمیټ کې. نو زه راځم زه ورته چې دغه ریکوري کې ماته سیف کا په کمپیوټر کې، ډیسکټاپ کې راته سیف کا، څه نوم باندې سیف کې. تاسو به یو یونیک نیم ورته ورکوئ چې څوک ورباندې پوهېږي نه چې دا ریکوري کې دغه څه دي. سیف باندې به کلیک کړي، یس باندې به کلیک کړي، دا به یس نیکسټ ورته والې، سټارټ انکرپټینګ باندې به کلیک کړي او ستا انکرپټینګ شروع شو. نو ګوره 9 GB دی، 9 GB بیا هم دومره ټایم نیسي، تقریبا 1 منټ نیسي. ZUH انکرپټینګ شروع شو، خو دا قلف کولاو دی. صحیح ده. نو ګوره تاسو دلته کتلی شئ دې ډرایو باندې تاله یعنې قلف ولګېده او په نورو باندې نشته ځکه چې دې ته ما BitLocker آن کړ. کله چې زه اوس سیسټم شټ ډاون کړم بیا دوباره لګوم نو دا تاله خو اوس خړه ده که نه، بیا چې کله ته اوپن کړې نو دا به زیړه شي، بنده به وي. بیا چې ته ډبل کلیک ورباندې وکړې تا نه به پاسورډ غواړي، پاسورډ به ته ورته انټر کړي. ګورئ encryption of G is complete.
دا کمپلیټ شو. اوس زه وایم فار ایگزامپل دې ډرایو باندې خو ما بیټ لاکر ولګاو، زه وایم چې ختم یې ورباندې کړه. بیټ لاکر ډرایو انکرپشن ته به راشي، دې کې به راشي ټرن آف بیټ لاکر باندې به کلیک کړي، چې دې باندې د کلیک کو ډیکرپټ ډرایو به وایي. مخکې انکرپټ و، اوس ډیکرپټ شو. امید لرو چې بیټ لاکر باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره بیټ لاکر ډرایو انکرپشن.